شاباش جوانو او خمارانو اوس به ځو ماډل ام سی کیوز کې بل یو ټایپ نمبر 2 ته ځو. مخکې ویډیو کې مونږ ووایو که چېرته د ایکس او د وای د یو بل د کوفیشنټ د پاور د یو بل په 1:1 کې وي، د ایکس هم پاور 1 دی د وای هم پاور 1 دی، ګراف به څرنګه راځي. اوس که چېرته زما سره داسې کنډیشن وي ماډل ام سی کیوز کې چې دا ایکس کم یو دی دا انورسلی پروپورشن دی وای ته، خو د ایکس هم دلته پاور 1 دی د وای هم پاور 1 دی. نیکسټ ویډیو کې به موږ دا وایو لیټ سپوز د ایکس زما سره پاور 1 دی خو د وای پاور 2 دی، نو بیا به دې دواړو ترمنځ د ګراف څرنګه راځي. اصل خبره بیا هلته ده. یا زما سره داسې کنډیشن وي چې ایکس دی، ایکس دا ډایرکټلی پروپورشن دی د وای سکویر روټ ته، بیا به ټریک ستاسو څنګه ګراف به څنګه جوړوئ. یا ایکس زما سره انورسلی پروپورشن دی د وای انډر روټ ته، نو بیا به ستاسو ګراف څرنګه وي. اوس زمونږ ډسکشن په دې ټایپ باندې دی. په دې باندې زه ماډل ام سی کیوز تاسو ته جوړوم. دا ځان سره تاسو نوٹ کوئ او خپل یې سالو کوئ، انشاءالله ډېر زیات ایزي. اکارډنګ ټو ام سی کیوز دی، according to Boyle's law the graph نه اکثر ام سی کیوز راځي. The graph between pressure P and volume V. The graph between pressure and volume upon given mass upon gas at constant temperature. शाबाश, स्टेटमेंट न बने ही रहेगी, बस स्टेटमेंट भाई at constant temperature is शाबाश. ऑप्शन नंबर ए the graph between pressure and volume. Let's suppose دا زما سره به داسې ګراف دی چې دا پاس کېږي. let's suppose د origin. ऑप्शन نمبر بی کې the graph between pressure او volume، آیا دا زموږ سره داسې یو ګراف دی چې straight line دی وی ته parallel دی. ऑप्शन نمبر سی دا زما سره let's suppose دا داسې ګراف دی چې د pressure او د volume داسې ریلیشن دی. let's suppose ऑप्शन نمبر डी دا زما سره داسې ګراف دی چې پی او د وی د پریشر او د والیوم پکې یا زموږ سره یو داسې ریلیشن دی. شاباش. دا ډیفرنٹ ګرافس دي، دا به مونږ فردر وایو، خو زموږ سره په ام سی کیوز کې څه وایي په دې باندې ځان پوه کړئ. اکارډنګ ټو بوایلز لا. تا ولې د بوایلز لا؟ نو بوایل لا را یاده کړئ چې بوایل لا څنګه ده. په بوایل لا کې وایي چې ګراف د پریشر او د والیوم د ګیس چې کم پریشر دی او والیوم د هغوی څه ریلیشن دی. نو دا فارموله تاسو ویلې ده چې اکارډنګ ټو بوایلز لا موږ سره بوایل محترم څه خبره کړې وه؟ بوایل محترم دا خبره کړې وه چې پریشر دا انورسلی پروپورشن دی والیوم اپا ګیس ته، خو چې کله ټمپریچر او نمبر اف مولز دا دواړه کانسټنټ وي. دا کنډیشن بوایل محترم ویلو. دې څه زموږ کار نشته، دا جدا لا ده، زموږ د ام سی کیوز سره کار دی. تاسو ته به ښکاري چې په دې کې د پریشر د پی پاور څومره دی قربان؟ دا 1 دی چې نه وي لیکلی نو بیا موږ وناخلو. د وی د والیوم هم 1 دی. نو دا ټریک لیټ سپوز د پی په ځای زه ایکس والم او د والیوم په ځای زه وای واخلم. ایکس از انورسلی پروپورشن ټو وای.
چې څومره هم داسې ریلیشن نازي. ما خو پریشر او والیوم یو ماډل MCQ ستاسو له جوړ کړو. په هر ځای کې به داسې ګراف وي. بس په زرګونو MCQs دي چې کله تاسو د ټیسټونو پاس پیپرز وګورئ په هغې کې دا موجود دي. نو ګراف به بیا څنګه راځي؟ ګراف به بیا داسې راځي. ګورئ شاباش کوارډینیټ سیستم د ګراف دا x دی او دا y. نو بیا به ګراف د x او د y ترمنځ هایپربولا راځي. دې ته وایي هایپربولا. که دلته زموږ سره پریشر دی، دلته والیوم دی، نو بیا هم دا ریلیشن دی. که دلته A دی، دلته B دی، نو بیا به هم داسې ګراف وي. د انورس ریلیشن لپاره خو یاد لرئ تاسو ته ما وایي چې د انورس کې به دواړه پاور 1 وي. که دلته هم زه پاور 2 اخلم، دلته هم پاور 2 اخلم، بیا زه ګراف راوباسم، نو هغه به ډېر زیات ډفرنټ وي د دې نه. یا دلته د x پاور 1 دی، د y سکویر پاور دی، نو بیا به ګراف څنګه وي؟ د هغې ټریک درته هم په نیکسټ ویډیو کې ښایم. اوس که دواړو پاور 1 وي نو بیا به ګراف هایپربولا وي. شاباش په دې کې هایپربولا کم یو دی؟ دا خو سټریټ لاین دی. په دې مخکې ویډیو کې مې درته ویلي کوم سټوډنټس نه وي کتلي هغه وګورئ چې کله د x او د y د یو بل سره ډایرکټ ریلیشن وي نو بیا به ګراف داسې وي. خو انورس دی نو دا غلط دی. دا هم غلط دی. دا ډي نمبر هم غلط دی. سی نمبر دا صحیح جواب دی. دې ګراف ته وایي هایپربولا. کوم سټوډنټ چې د فرست ایئر وي اخري چپټر چې کوم دی ترموډاینامیکس، په هغې کې به تاسو ویلي آیسوتم، ایډیابیټ، آیسوتم، آیسوبار، آیسوکار کوم ګرافس دي. دا چونکې دغه د بوایل لا ده، بوایل لا کې موږ څه وویل؟ ټمپریچر به کانسټنټ وي. په کم پروسس کې چې ټمپریچر کانسټنټ وي هغې ته آیسوتم وایي. نو دې ګراف ته کم نوم وایي؟ کله ناکله تاسو له دا ګراف درکړی MCQs. بل یو MCQs نمبر 2 د بوایل لا دې ګراف ته څه نوم وایي؟ زه دا میټاو کم. اکثر سټوډنټس په دې کې غلطیږي. The graph of Boyle's law is known as شاباش جوانو. آپشن نمبر A دې ګراف ته څه نوم وایي؟ آیسوبار ورته وایي. آپشن B آیسوکر ورته وایي یا آیسوکور ورته وایي. آپشن C ایډیابیټ ورته وایي یا آپشن D آیسوتم ورته وایي. په دې ټول کې تاسو آیسو اینئ. آیسو څه مطلب دی؟ د آیسو مطلب دی سیم. بار پریشر ته وایي، د پریشر یونټ دی چې په کم پروسس کې پریشر کانسټنټ وي، سیم وي، هغې ته آیسوبار وایي. کور دا د والیوم دپاره راځي. په کم پروسس کې مختلف پروسس تاسو فزکس او کیمسټري کې کوئ چې په کم پروسس کې د والیوم کانسټنټ و هغې ته بیا آیسوکور وایي، او په کم پروسس کې چې پریشر کانسټنټ و هغې ته بیا ایډیابیټ وایي، او په کم پروسس کې چې ټمپریچر کانسټنټ و نو هغې ته آیسوتم وایي. په دې کې به ټمپریچر کانسټنټ وي. نو بوایل لا کې دلته ما تاسو ته کنډیشن لیکلي و چې ټمپریچر کانسټنټ دی. نو آپشن نمبر D په دې کې صحیح دی. یا کله ناکله تاسو ته وایي چې دې ګراف مختلف دغې درکړي بایبولا، هایپربولا، نو دې ګراف ته هایپربولا هم وایي. بل یو MCQ ځان سره ولیکئ. آپشن نمبر A کې مختلف آپشنې به وي، خو دا یو آپشن پکې صحیح دی. دا درېیم MCQ چې دې ګراف ته آیسوتم هم وایي، هایپربولا ورته هم وایي. مختلف د ګرافونو نومونه دي. انجینیرینګ سټوډنټس به پرې ډېر زیات پوهېږي. هایپربولا دې ته وایي. اوس دا یاد لرئ کله ناکله داسې MCQs راشي، د دې نه ته جوړوم. The process in which temperature is constant is known as option number A isobar, isocore, adiabate, isotham. Temperature constant, isotham. دویم MCQs شاباش ځان سره نوٹ کوئ. MCQs number 2 the process in which pressure is constant is known as isobar. MCQs number 3 شاباش ځان سره نوٹ کوئ.
The process in which volume is constant is known as isocoro. Isocoro. The process in which temperature is constant is known as isotherm. Data isotherm. The process in which neither heat enters into a system nor leaves the system is called adiabatic. Adiabatic means چې نه پکې heat ننوځي او نه د heat بهر ته وځي. Perfectly insulated body وي. Perfectly insulated body نه وي. For example ترموس چې کوم دی دا زموږ سره adiabatic کې راځي. نو different MCQs دي په زرګونه MCQs د دې نه possible دي. Two types of graphs موږ discuss کړو. Let's suppose دا x دی دا y دی. دې دواړو د power 1 دی یو بل سره ډایرکټ ریلیشن وي. ګراف به له څنګه جوړوي؟ دا زما سره let's suppose x دی دا y دی. ګراف به داسې راځي straight line به راځي. اوس که چېرته د x او د y د سکویر د یو بل سره ډایرکټ ریلیشن وي بیا به ګراف داسې نه وي. بله هم څنګه وي؟ دا زموږ سره x دی دا y دی. چې کله انورس ریلیشن وي نو ګراف به داسې هایپربولا ټایپ راځي. چینل باندې نیو یې زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ، خپل فرینډ سره یې شیر کړئ. د نیکسټ ویډیو پورې ماته راکړئ اجازت. Thank you very much.